یخنی او کلام کله هم چې د یخنی روز را ننوزینو زما په ذهن کې د قیو نقش وی چې کله نری نری وره وریږي نو دا غرونه به څنګه ښکاري د دې ځای دا موسم به څنګه وي نو دې ځل مې په نومبر کې اراده وکړو په موټر سایکل باندې سوار شوم د کلام دا ښکلي غرونه او بیا مهوډنډ زما خو سوچ دا دی چې دا غرونه او دا جیل دا به په یخنۍ کې ودرېږي دا به جام شي خو ماته په نومبر کې اندازه وشوه چې زما سوچ غلط دی مهوډنډ خو په نومبر کې لا روان دی دې سره په خوا کې غرونو کې ډېره خشته خشته واوره وورېده زه مهوډنډ ته آباد سره راغلی یم د نورو ملګرو سره هم راغلی یمه نن ځکه هغه ټول مس کوم ولې چې دا د ملګرو ځای دی دا د تنهایۍ ځای نه دی او دا جیل دا د مینې او د محبتونو د داستانونو نه ډک دی چې کله هم درته موقع ملو شي ملګرو سره په دې نومبر دسمبر کې ضرور چکر ولګوي دا یو ډېره ښکلې او د محبتونو ډکه علاقه ده دلته انسان په خپل ځان کې داسې روک شي چې دته نور هیڅ نه ښکاري او دا جیل او د دې دا شنې اوبه دا انسان خپل ځان ته اسې راکاږي یقینو کې لارې ډېره مشکله ده زه پسې اونټي بایک تلیمه خو چې کله په دغه لاره تیر شي او ستا مخې ته مهوډن راشي نو یقینو که ټول تکاوت ختم شي وجه دا ده چې وایي په مشکلاتو سړی تیر شي او منزل ته ورسي نو د هغه منزل خپله مزه وي په کلام کې چې ته کم ځای ته هم ځې د مین روډ نه پس اوس د کلام په روډ باندې لږ ډیر کار شوی دی جوړ شوی دی ځای په ځای هغه ځای نه به درته په نورو ویډیوګانو کې اوښیم خو تقریبا اوس هم 70% یا 60% ته داسې ویلی شي چې ته به آف روډنګ کې او آف روډنګ زه په 125 هم دلته ډیر راغلی یم خو زما دا مزل په 70 ځکه خوښ دی چې زما په خیال 70 په دې علاقو باندې مزل کوي 125 ځای په ځای ګرمیږي او ډیره پریشانی جوړوي 70 کې دا مسئله نه کته یوازې او په یوازې سفر کې نو 70 ډیر بهترین دی خرچه هم کمه ده او بله خبره دا ده چې د ټولو نه غټه خبره چې ګرمیږي نه ځکه چې دې علاقو باندې ته ورځې نو دا داسې ده چې ستا خوله به د اسمان طرف دی مسلسل تاسو ګورئ کیمره کې مخامخ به درته اسمان ښکاري دا ده مای بنان علاقه ده مای بنان چې تقریبا ته د کلام د بازار نه یو ګینټه سفر وکړي نو تا ته به مخې ته مای بنان یو وړوکې شانځې راشي دا دوکانګۍ پکې دي زه دلته ودرېدم او دلته مې د کس سره خبرې وکړې چېرې دا کم ځای دی او مخکې مزل څونه پاتې دی نو ده وی چېرې ګینټه یو نیمه مزل دی نو ما وی چې پوه شه چې دې ګینټه یو نیمه یادی نو لکه مطلب دا دی چې زما دوه ګینټې مزل لا کم از کم شته خو دوه ګینټې نو کم په باندې یوه ګینټه یا یوه ګینټه او داسې غالباً او دا علاقه چې وانه دلته ما وبوس کلی تاسو ته چینی وبراتلی زه په ځای چې ته کله موډن ته ځي نو زه په ځای بدل د چینو وبرازي زما د ټولو نه زیات خوښ د موډن په لار باندې یو وړو کشان کلی راځي چې بازار هم دی اډه غونتی هم دا هوټل هم پکې دی داغه نمخ کې دا ځنګل راځي د دې ځای ما نه نوم ایر دی کچاله ورزینو کمنټ کې راته ضرور وای زه چې په دې ځنګل کله هم رانه نوزم نو ما ته داسې لګي چې کې دې شي دا جنت هم داسې خشتي کې دې شي د دې نه ډیر خشتي ولی چې جنتونه او د انسان سوچونه یو شان هیڅ کله نشي کېدی خو که تاسو خیال وکړئ نو زموږ مخ مکمل د اسمان طرف ته دی خیال دی او په دې هر څه کې د ټولو نه ښکلې مزه د دې ځای دې آبادۍ ته چې ورننوځي د انسان پکې روح خوشحاله شي دا یو داسې ایریا ده چې په منځ کې پکې ډېر خشته سیند بهیږي ډېر بهترینې اوبه پکې روانې یو وړوکی شانتي پل هم شته دلته دا جیپان ودرېږي دمه هم کوي او زما په خپل ځاني چې زه د دې ایریا څونه تعریف وکم کم دی ځکه چې پته نه لګي ولې زما پکې زړه خوشحاله شي روح مې پکې خوشحاله شي او د دې ځای نه چې ته بیا لږ مخکې شي یو ځنګل راشي او بس بیا یو اترایي ده تا ته به مخامخ مهوډن ښکاره شي نو اوس زه د خیره سره د مهوډن په لاره باندې بالکل نیغ ورسم شومه دا زما د سفر اختتام نه و دا د لیونتوب آغاز و وجه دا ده چې زه په ناردن علاقه کې څونه ګرځېدلې یم خپل ملګرو ته مې هم دا ویلي دي او کتونکو ته هم دا ویم چې د ټولو نه زیات خوښ مې پکې کلام دی وجه دا ده چې کلام سره ګرینری ډیره زیاته ده شینوالی ډیر زیات دی او په دې کې داسې علاقې دي دا جامرا او اتروړ دغه طرفونو ویډیوز به هم در سره شریک کړم چې هغه خو داسې دي یقینو که چې هغه خو بالکل جنت دی خو سړی وي په ویښو سترګو جنت کې درځم نو زه چې کله هم دې ایریا ته راشم نو د ټولو نه اول د بایک د پارکینګ انتظار کوم چې داسې ځای ځان لوګورم بل دا نومبر او ما چې کوم ویډیوګان کتل نو ما وی ډیر زیات واوره او ډیر زیات بد حال به خو اسم داسې نو خشته نری نری الی ل واوره شوې ده تازه تازه او یو فایده دا وا
چې زه کم ټایم کې را رسیدم دا سهار تقریبا 10 11 بجو ټایم دی او دا ټایم کې دا ایریا مکمل خالی ده خلک ټول پښتانه دي نو یو دکان والا چې د پکوړې او سموسې د غشینې کول چیم په خولا ترکاری مرکاری مصری ده ته مې هلمټ او دستانې پرې خو دي او نور سامان زما په هوټل کې پروت و امې دته حواله ک او د دې نه پس ضرورت ما وی چیرې دا ایریا وګورم خو زه تاسو ته خبره وکم چې تر نومبر او دسمبر دواړه میاشتو پورې زه دا ریکمینډ کوم چې څو نه هم خلک موډرن ته راتلی شي بالکل خپ آرام راتلی شي اس مسله تر دسمبر پورې دلته نه او جنوري نه سجس کوم ځکه چې جنوري داسې میاشت ده چې په هغې کې خو زموږ په میدانی علاقو کې هم داسې ډېرې علاقې دي چې ایکسټریم لیول یخنی شي پکې او د جنوري دا مډ لکه د جنوري 15 نه اینډ پورې دا د یخنۍ یو بالکل پیک لیول وي بیا د فروري او د فروري این نه د واورو ویلې کېدل چالو شي نو دا ایریا داسې ده چې دې ته د دسمبر پورې ښه ریلیکس راتلی شي بالکل فیملی سره هم راتلی شي د مهوډن لاره داسې نه ده چې ته به پرې پریشانه شي خدا نه خواسته او اوور سپیډنګ مه کوئ زیاتې مه کوئ او د جذباتو نه کار مالې زما بایک چې کله زه د چا خبره ده کالام په دې روډ راسم شمه نو د 40 او د 30 نه زما سپیډ نه بره کیږي وجه دا ده چې سر لارې خرابې دي بله وجه دا ده چې زه چکر لازم زه انجوای کولو لازم زه لیونتوب لنظم چې زه به خلکو سره ریسونه کوم او ځان له به زندګي خطره کې اچوم نو دلته راتلل ډېر وځو کې دا زما په شان سړي له یو ډریم دی او خوب ځکه کنه زه تقریبا هر کال نومبر کې یو چکر لګوم خو د دې وجه دا ده چې زه دا نری نری وور وګورم بل یار مونږ تنخوادار خلک یو مونږ ځان له په تنخوا کې ډېر په مشکل سره له 7000 روپۍ په 2-3 میاشتو کې ټکه ټکه کې اوسې کو په هغه زما دا پلان وي چې زه به زما ډېر زیات اکونومي وړو کې د اکونومي نم لاندې کلاس ټرپ پکوم د هوټل کمره ما تاسو ته ویلو ما ته په 1500-2000 ملو شو او د اوس چیزه کم ځای کې یم نو دا ایریا دی زه تر اتلل یا د دې ځای نه تاسو ته د کالم د بازار نه تر د مهوډنډ پورې هارډلی چې ستا ډېر لکه کتا سره غټ بایک نو بیا لکه کتا سره دا بایک 70 نو لکه تقریبا 1 لیټر کې تتلې او راتلی شي دا دغه خرچه ده د دې نه پس زه چې کله راو رسیدم نو د دې دا ځخ کلا د دې زیاده د نور راوتل دا مړاوې نور وي او دلته د ټولو نه د مزې خبره عباس ته به معلومه عباس ما سره تللی و دلته یو دم باران راځي د دغه ګوټنه دا مخامخ غر ویني د دې ځای نه یو غوړاس کې د وریځې روچتیږي چې زه کلم راغلی ما دا شي لیدلی دی نن پته نشته چې ویبه او کنه خو د دغه طرف نه یو وریځ روچتیږي دغه بالکل ګلیشیر دی د واورې او هغه ګلیشیر هغه د وریځې هغه غوړاس کې په 15 منټه کې دنه دن دننه دا علاقه ټول خپل په مکمل لپیټ کې والی او داسې یخ هوا او داسې باران شروع شي چې د دې د اثر د لاسه د کالام په بازار کې هم خلک کمرو ته ننوځي وجه دا ده چې دلته کله هم په ما باندې باران یا هوا راغلی ده بیا زه کالام بازار ته تریم نو کالام بازار داسې پروت دی لکه ته به سیلې پکې راغلی ده نو مرګرو دا داسې ځای دی چې دلته زړه خوشحالیږي دلته روح خوشحالیږي د مرګرو دوستانۍ پکې آبادیږي مرګرو سره راځئ کنه یار ټول رایوځی شي لس زر روپۍ رایوځی کړئ ټول حقیقت درته وایم چې 10-10000 روپۍ رایوځی کړئ د 3-4 ورځو پهې خښته ټرپ د کالام کېږي دې ورځو کې هوټلې پکې ډېرې ارزانې دي کالام لاره د مهوډنډ هم تقریبا 60-70% جوړه شوې ده خرابه نه ده که بایکونه نه په نارمل لوس چې کوم نارمل واړه ګاډي دي د الټوګان خیبري سوزوکي چې دا سره لږ تکړه سترونګ وي ښه مزیدار بالکل موډرن ته راځي یو دو ځایو کې روډ خراب دي هلته به دې کوشي باقي به پرا روان یې بالکل هم را رسي زه په 70 په هغه وخت کې موډرن ته راغلی ما چې په کوم دور کې د موډرن لاره اکستریم خراب وه داسې خراب وه چې په هغه به بالکل نشوتلی منس کې پکې لګي لګي آبشارونه اوس هم را بهیږي ما په ویډیوز کې هغه شیزونه فلحال ځکه ونه خول چې زما مقصد مهوډن ته رسیدلو تاسو ته مهوډن خولو نو د مهوډن لاره زه به انشاءالله فل ویډیو هم درته اپلوډ کړم خدا ډیر اکانومي ټریپ وي که دا ټوریزم کمپنیانې راځي نو دوی د ډېرو لږو ورځو تاسو نه ډېرې غټې پیسې الی نو په دغه وجه دا نه وایم تاسو ته چې هغې سره راشي خو دا درته ضرور وایم چې ملګري رایوځی شي او 8-10000 روپۍ که یو کس رایوځی کړي او د 3-4 ورځو په نیت رالی تاسو به ټول کالام وګورئ ما سره رابطه وکړئ زه به درته مکمل ګوټ په ګوټ ځای نه به درته زخیم او ورځی پی تاسو به یقین وکړئ تاسو چې د کالام په بیک سایډ لاړ شي تاسو اتروړو جامرو وینئ کنه او بیا شی باغ ته لاړ شو بیا په هغه سایډ باندې تاسو ملګري تکړه یې او په هغه سایډ باندې بیا په باډګوی ټاپ لاړ شي هلته اوره شروع شوې ده بهر حل لږ شانتې به مشکل وي خو دونه اوره لا نه ده فی الحال بایک کلی شي خو نو مهوډنډ د مینې محبتونو ځای دی مهوډنډ د عشق ځای دی مهوډنډ د مرګرو ځای دی مرګري داسې چې پښتانه وي مرګري داسې
چې دوستانه پالی مرګری داسې چې په عشق او محبت پویږي خو هغه عشق او محبت چې لا زوالي مرګری داسې چې کله د یو بل نه جدا کیږي او غاړه یو بل لور کی نو تر د قیامت پورې به واپس راتلو وعده کوي مرګری داسې چې هغه به تر قیامت پورې د یو بل انتظار کوي او مرګری داسې چې دا غینه بداله مه دا زینه او د علاقې نیری زی आवाज يم خو زما په ځل کې زما ټول دوستان پراته دي زه ټول مس کوم دلته وجدا دا چې ما سره ټول ډیر مینه کړی دا زما ټول ډیر خیال ساتلی دي او زما ډیر قدر کړی دي او ام هغه شان مینه او محبت ما هم ټول لور کړی دي وای پړک د یو لاس نه خيږي چې په خپل خې نو ټول خدي نو مرګرو همیشه دا یو خبره کوم بار بار کوم قسم دی د الفاظو چل ناراضي چې څنګه بیګم خوراشه کلام تراشه مهوډن تراشه مړه او وې ما سر را بیته او کې کجوز ګاری یقینو کې چې بیا د سر راځم بیا د سر راځم بیا درته خیم قسم په خوده کلام او کومرات اکستریم لیول لمه خوختی ناران مې هم خوختی خو گرین ریفه کې کومه ده الله هم خوشاله ساته په دواګانو کې مې یاد ساته او اکثر مرګری بیا د کیمرې ته پوس کوي دا گوپرو 10 دا هیرو بلیک تا پدې کې ډیر الټرا وایډ او ډیر زبردست فیچرز دي ما ته یو مرګری گفت کړی دا ما نه دا غشتي ما سره دونه پیسې نن سبا لا نشته مخکې وی غشتي مې وایوزل خو بیا مې خرڅ کړه فلحال لا دونه پیسې نشته جوالو نو که څوک ځان لدا ٹریولنگ دا پارا کیمرہ لے نو بالکل گو پرو 10 والے آؤٹ اسٹینڈنگ کیمرہ دا ڈیر خو ایف پی ایس دے اللہ ہم خوشحال ساتا ما ہم دعا گانو کی یاد ساتے او یو زل بیا وے ماں چھ پا زندگی کے چرتا ہوں یہ دا موقع دا لمحے بیا بیا ناراضی خپل لتر زامن دا ماما زامن دا کاکا زامن دا ٹول برائے ہو زے کے دے ٹول تب وہ چرا سا چیز اچھا کرنا دا دا مہوڈن پسیڈ دا ولاڑی کشتے چې اوس د اوبو د کمی په وجه بهر ولاړې دي دا وته وخایې دلته کینې مرګرو سره پکوړې وخورې دلته کینې مرګرو سره چې اوس کې خو مرګري څوک درته مېوې د ماما کاکا بچی راولې هغه یاران دوستان راولې په کوم چې تاسو آباد یو هغه یاران دوستان راولې کوم چې تاسو سره مینه کوي او په زړون نه نفرتونه وباسې د زړون نه د یو بل لپاره کینه او بغض وباسې او بیا ته یو خبره کومه ته میسج په نیت چې د جنکو په سر باندې جګړې مکوي د جنکو په سر باندې خپل ژوند مخ خرابوې باز مرګري داسې دي چې هغه جنې خوخه او ناخوخه او در کوم نه در کوم د پاره خپل ژوند تباه کړ نو دا به ټول ته چې داسې مکوي ژوندګړې رخکولې د مړه دا مهوډن نخکولې ملکه او رانی په دنیا کې نشته راشه دا وینه دې سره عشق وکې قسم دې زما زړه ته بيخي نه کیږي خو مجبورې دي هغه به هم پالو مجبورې دي کورونو ته به هم ځو مجبورې دي بچو له به هم ځان رسولې چې الته ارحم او تشفین می انتظار کوي نو تاسو ټول ته هم دا ریکوست دي چې کله هم زه نو ټول مرګري راټولېږي په مینه محبت سره زه او کم از کم چې اسم ني دریش پوله زه بیا به تاسو ته اندازه وشي چې را مهوډن سونه خولې دي تاسو ته اندازه وشي چې کلام کې کمی کمی علاقې خولې دي او کلام کې کم کم ځای نه داسې چې هغه تتل د انسان لپاره ضروري نه مجبوري ده خوشحال اوسه دعاګانو کې میاد ساتي د الله په امان.